بار بار وضاحتونه ورکول شوي دي. دا مجاهد صاحب دی اعلامیې نشر کړي دي، مرکې کړي دي، بیا هم په ډېره سپین سترګۍ بله ورځ بیا یو ادعا کوي، بله ورځ بیا یو تور لګوي، بله ورځ بیا یو تورې لګوي. زه ډېر ورته حیران یم چې ولې داسې کوي او باید داسې ونه کړي. کیدای شي دا دوی د دې دپاره کوي چې نړۍ ته دا پیغام ورکړي چې افغانستان ستاسو دپاره هم خطر دی او افغانستان مه پرېږدئ چې په دغه حالت کې دوام وکړي. خو دا ارمان به انشاءالله دا وار د افغانستان د جغرافیې دښمنان و خاورو ته وړي او هیڅکله به نه کامیابه کېږي چې بیا و افغانستان ته ناخوالې او ستونزې راولي. سلام درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د ملا یعقوب مجاهد لخوا پر پاکستان تازه گزار او اخطار. ملا یعقوب مجاهد پاکستان سخت خراب کړ. داسې څنګه جزئیات یې راسره ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د اسلامي امارات د جشن ازادۍ په ورځ ملا یعقوب پاکستان ته په اشارې سره وایي ځینې هیوادونه د خپلو ناکامیو پړه پر افغانستان او افغانانو اچوي. د طالبان د دفاع وزیر کو څه هم د پاکستان نوم نه اخلي، خو وایي ځینې هیوادونه په خپل پوځ او استخباراتي ادارو میلیاردونه پیسې مصرفوي، خو بیا هم نه دي توانېدلي چې خپل امنیت خوندي کړي او پړه پر افغانستان اچوي. ملا یعقوب مجاهد دا خبرې د زمري پر 22مه د طالبانو د 2 کلنې بریا ارمانځغونډه کې وکړې. د طالبان دفاع وزیر چې د ملي دفاع وزارت په یوه تالار کې سلګونه نظامي لباس پر تن طالبان ته خبرې کولې وویل دوی هیڅ چا ته دا اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. یعقوب وایي ځینې هیوادونه چې غواړي د خپل ملت په سترګو کې خاورې واچوي او د خپلو نامنیو پړه پر افغانستان اچوي، هغه په غیر مستقیم ډول پاکستان ته اشاره وکړه او ویل چې دوی دې خپل مسؤلیت وپېژني او د خپل هیواد امنیت دې وساتي. نوموړی زیاتوي چې دوی څو ځله د دغو هیوادونو ادعاوې رد کړي دي، خو دوی بیا هم خپلو تورونو ته ادامه ورکړې ده. د هغه په خبره دغه هیواد غواړي نړۍ ته پیغام ورکړي چې افغانستان ستاسو لپاره هم خطر دی. ملا یعقوب مجاهد وایي دا ځل به د افغانستان د جغرافیې دښمنان د ارمان ګور ته یوسي چې یو ځل بیا افغانستان ته ستونزې راوړي او د خپلو اقتصادي ګټو لپاره افغانستان بیا نامنه کړي. لا دې وړاندې پاکستاني چارواکو خبرداری ورکړې وه چې پاکستاني طالبان به په افغانستان کې دننه په نښه کړي. ملا یعقوب د کوم هیواد نوم نه اخلي، خو وایي ځینې هیوادونه په بېلابېلو نومونو د افغانستان پر ضد ډلې جوړوي تر څو د افغانستان امنیت خراب کړي. څېړونکي وایي چې اوس مهال پاکستان د افغانستان د نامنه کولو لپاره داعش ډلې ته په خپله خاوره کې ځای ورکړی تر څو په افغانستان کې د طالبانو پر ضد جګړې لپاره مده کړي چې دغه کار د طالبانو د مشرانو غبرګون راپارولی دی.